Assalamu alaikum. Welcome to Zama Kalya Kodli Kalan Kyo Zalbe. Tostar Kalya Budi Bukam Re Muya Bas. Rujimoti da team kam de inshallah khair asa. E mos digar mun shwe de. O rujimoti da team kam de. O ruja shi kuma da. Nana. 26. 26 ruja da. O no to, no char 2000. No, sorry. No panch. No panch 2021. Torik de. It was res. Two team masaje ke ki. Sunday. Two team masaje ke ki rujimoti da team kam po di vi. دیر مزه کی دو تیم کنه اختر ده به وقت به مال اختر دو تیم دو طول روزا کی دو تیم اختر بی نو دو په هر چه اختر یاله دی به دو اختر رو ولی خیر اصلا اصل مو سپورت و داس لو ویډیو انجوی کیو ګره میرا کی راولی او بس تاسو ته ور دی اوری ګونی کلیپ کو مشتو کلی دا تاسو وزه کلی دا بوزو بالکل جی سلامونه ټول کتون کو تا په دې مو کوم یی هندو کنه نه پوس په دې میری کی راونی لال حویلی ایګول دی او دې مزامل دی زه سره کری تر کرون یو شپاګ بجو ټیم د لاس منټه دی پوسا شپاګ بجو تقریبا 50 منټ پو دی رجمو دی د پاو بجو مل تقریبا د کرجمو د کیجی او نن 26 ورجا او نو مې 2021 دی اتورز بس دا کلیپ د په لاره لاره تر کری پورې ان شاء الله ریکارډینګ کوو صحوس نشته مو یو تر زولځه پورې چکر لګول او اوس واپسی مو کړم شانه کری تا برای سودی خیر از من بزادی پکور جی دا میره دا وقتی بسی گینتا مخی سهی لکه سیله توپان خونه که چالو بس پدی مکاده اینی دا مخامق دا ترخص ایراد زده دمو کام مخی مخی با دی چرمی دو اکمت پر آرسی ریان اموز را با دی مکام را بس ریان دیدی نو گم شبه لگه ولی چنگ جونگ دا زیون آوار شو دکتری با تو گرزی دو باتی باتی شو سایی دیشی سفیده تا آوری گلن هستی میری بیده شی خوشی سفیده خوبی گیوشی گلن این کهی لگه به بوده سی آخری که دسی رو رو بیده سی اپرش لوٹ شی کنه دسی تایار بار سا بوشی کنه او تایار بار سا بروتی بی کنه ببونه سر بیشی دو سو دی چرمی دوگ مکبرا دا اللہ پرتی دا طولو بشخی آمین بدی که مویا دی محل نماور خیل شاتر خیل دی کوپی خورد خالگه دا دی محل نماور خیل نور دسی خیل بی دی شاکوت خالگه اوس ریسنٹلی جی کوم نه یو یادې کری خالګه تقریبا 15 شپک کبر د غلطه کې جوړ شو او دا مقبره به ان شاء الله رو رو دغه بس شش شپکور دې کری دو کری خال بده چې دا اوس لکه د سې شي چې هغه مقبره کې زه کام دې چې دې پر رو رو راوځي نه نه مو خو مخ دې دا مو خو مخ دې مو یادې کری د مقبره دې دا مو خو مخ تقریبا د سلو کبرونو تاړي مو یو مداد سره ای نروی نه سپیشلی کنیدی نه و انگلیند نه ده خالگو مداد کرده دو دی کریکت گراوند ده ویلی جو شاکوٹ پایا تا انٹری وشوا شیخ سیب مشتاق خان دیل پشا ریانو رو را شو تا شاپنا ریان پکی ماسک ماسک لری کا کنا او ابل ابل جی کو دینو ابل ابل ماسک نہ پیجنی ایشی کو دینو ماسک نہ پیجنی او باتے پیجنی او دادے بس ہری جو جدا دو شاکوٹ پایان کرے دے مودی زین ابرے کریم سٹارٹ شو سی شمورے دویم بریکر شو بیتا بیجی جی بیجی بکون دیگه نسی اینکه نو اپل تیپل اکتیم
ټول روډ چې کوم دی نو لکه ګورنمنټ د طرف نه روډ جوړ شي نه وای او بیا پکې دغه د ګاډۍ جوړ شي دی دی پې خونه بیا نه برابره نه خوري جوړونه مخکې پیپ صحیح خو چې کله روډ جوړ شي بیا دی پیپ یې حکومت کار نه کوي حکومت خو تاته نه وای روډ جوړ کړو خو به هر حال دا مو یېږي ته پیپ ما سمه وه پیپ سم کړه خو چې هغې نه بس بیا اخس روډ بیا اخس صحیح مسالې نه اچوي که نه نو بس لکه دا ګاډه جوړه شي نو ملکې چا دی تاسې خپل مال خیال نه شته دوسره قدر نه شته مړه کنه دمر خو ستا روډ جوړ کړو دی چې کنه حکومت بو شو کوري بو کنه حکومت به دغه ځای ویل حکومت کدي کودي کودي روډ جوړ نه وي نو دنه ګیسټ ایرو او دې به کې دینې زی په دې کاډي تراس دروزی شروع کړی وي شاکوټ پایان کړی کې لکه مین ستر جمعات مسجد بیروت په غوړه ریا نه راتلا ګور اور دا نسدی وو دته عمره بګی دی پلا بریټه دا بریټه دا بریټه فون په ځو فون دی بس کوی ته وره دوچې صحیح دوچې سود دو کاډی مړیو بو سی کنه وو یوزل ورنینګ او به جرمونه ته دا وګوره دا کومه دمره لکونه کومه نه په اوره گئیو تو سه مو دا دا سره دا چې بس لګه ویزول په پولیس دی لوي کنه چې بس کاډي مړي دوه خلک لګه وګوسي او بعد هغه سی ټوک په کډا مړا او بس پولیس دی جوړه شو دا دا کاست او بوي زیا ولات کې باندې سوري چې دی لګي دا منګړو کار سرکار کې مداخلات شو کنه دا کار سرکار دو کور سرکار کړه حکومت کړه تو سه په کې مداخلات بہت ګور دا سوشتي په ولات کې دی نو په خپل صحیح شي به مودي به جوړي مودي مو کوم یو خپل کوټلي کلان چې کومه مقبره دا شاکوټ کریږي هغه ته دا غلې انټری وشو الله پاک ته دوه ټولو بش کی سمره چې وو فوچي وی خارګي دا څه وله ټول دي دوا طلبګار خلک دي بس دوته دواګانې کوي سرویس ډک جوړی دی دا خوشا خبره ده اوس نه دمره پورې لکه اورې دی مودي چې سرویس ډک جوړی دی کار په باندې لګیا دی نو زه وړی کې ده سرویس ډک ته مده او اسی دی او پدې دی په سې کې یې مړ دا مطلب مې روډ روډ را وړو چې کنه نو ډیر پمپ کې وو ته اپوس دلته کې دی پدې ګټ کې نو ټل غونې کې دی او څه شی جوړ شو نو پدې ګټ کې اسفاتول سره نږدو په دې کار نه په دې ګوټ کې دا مو په مخ اسفاتول دی د موټر سایکل او غر بر به زیات وي په دې دوکا باندې هغه دی کولې ته چې کوم نه ټینکې ډکېږي ښه نو موټر سایکل ته نه بند ټیکر دا چې دی ټرک دا به کلی ته سي بلې چې ګولا کې چې کوم خپل وبدا اسې نه نه ګولا کې وو خو دا مور اوزي ګولا به ګرام دا مو سره دا چې نه کو بیل نه وینو دې دې زنه وو ټول ګولا وي ټول
روژه و به ماده ای تازه و به بوری این جویل نخواه فرش و با الان دیده که بگه او را لکن گوڑی بگی وینزی سرویس کهی سرویس بانا وین بلا کتین پاسه بکی وشی گف شب بکی بلگی و بس ریز ریز شاله پاتا بیلاگی پا دغزی که دینی مرحوم عالم بابا بریج پول سرا بلکل مخامخ سووتل غنی که جوری جیلا گیا سالی جوری کری دینی دا مخامخ زی پا زی اوتلیش فیلا که مرحوم عالم بابا پول بریج کوتلی کلان مدرسه وارد چیکن ده دکه مازدیگری تیم که بار روزی دی روت با وارد ناسوی ترپاڑ که چکار بوله گئی کتون کو تا دیر دیر دو سلامون آز بابا کی اجازات آلو اجازات آخلو بیا برستو تا اجازات آخلو بیشتر خیر سا طول مصابر تا بس دو سلام اجازات آخلو بل کلیم که بیشتر خیر سا برسو روشیما تیر تیم دخوا آه بس دی خیر سا بیا با لیتر آن برسو انوار دی سرا طول پرویز دیمی اشی کم تیم ده و نای چو لکا ترانسمیشن چی کم بی گاب شب پایی گی بدا ترسو دی مکا اجازات آخلو اللہ حافظ اللہ پامان Thank you.